دي چې دا پیسې نه منلې خو کم از کم د الله د نوم د دې توهین نه بچ شوی اخلاص شوی وای نو دا تصور په ذهن کې ځان سره پوخ کړئ چې دا د الله په نوم باندې قسم کول دا ډېره بده خبره ده ولا تجعلوا الله عرضة لإيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس نعم مفسرين أغي خوي تفسير كده چه ولا تجعل الله عرضة لإيمانكم يعني الله بان قسمون مكوي أن تبروا نغي ورد الله مقدر رو باسنا قسم كوي ألا تبروا ولا تتقوا ولا تصلحوا بين الناس إمام سلام الله عليه ورده حلف عن البر ده نیکای ده کارنا قسم کول چه زبا منز نکو نوز قسم مناقد ده زکا ده قسم ده نقاد ده پارا صرف یو شرط ده چه پا کم شیبان قسم که ده کار ده قبیلی ده ممکناتو سخه ده سخه ده زکا ممکن نینو ممتنی وانه قسم ده کیا نه ده مناقد نتاس علماء یو کتاب لیکلے ده خود عباد اللہ مولی شب سره ده نو نده ورده واضح ده یعنی کتاب تاسو لیکلے فقه المذاہب المسائل والدلائل یو وی آت جلد کی بوشی سورہ کی بوشی وی آت جلد بھئی نئے کہ میں فقه المذاہب سرد مستندات و ذکر کرے جلے دے امام دا مذہب دے داولے دے اور دے امام دا مذہب دے نو داولے دے نو پائے کہ میں دا حلوف و مال بلکہ حلوف دا قرآن بانے خمام مستقل کتاب دے لور کرے الحلوف والامثال فی القرآن خبار تقدیر اس دقی مسئلی ذکر میں کو چو ولا تجعلوا الله عرضة لإيمانكم نو سغيوي اي ولا تحلفوا بالله عز وجل أن تبروا نو ما ويسورت مقدر كي لا ألا تبروا چو زمار قسم وليكي بنكم ولا تتقوا زمار قسم وي تقوى بن اختيارهم ولا تصلحوا بين الناس زمار قسم وي كره چام بخي در چاپ ميس كي مروغا اوكلا نو اس دا خطول كارون دنه كي ديو انسان مسلمان پر مكلف دي نو چه سڑے د نیکای د کارنا د کایو سړی دا وای زماره قسم وکما پلار سره یا مور سره خبر وکړه یا زماره قسم وکما مونږ وکړه نو قسم خو مناقد دي ځکه پلار مور سره خبره نه کول ممکن مونږ نه کول ممکن دي نو سنقاد د پاره خو امکان شرط دی نو هغه ممکن دی خو دا قسم دا واجب النقص دی یعنی د مسلمان باندې دا واجب دی چې دا قسم به ماتی ځکه څوک د نیکای د کارنه قسمونه نه کوي نو کفاره به ورکوي صحیح نو دا مفسرین دور روی تکلیف کرے دیں نو ماوی تکلیف مکوئی وَلَا تَجَعْلُ اللَّهَ عُرْضَةً لِإِمَانِكُمْ دے نفس الفاظ و توقور دا اسلوب چی دے دا اسلوب یا تصور ورکی لکہ مونگ وو چی دا شیٹا کائے کوا ما سکوا عرضہ ستا وئی عرضہ ستا وئی وائی کھنا دال تا وئی تکائی تا وئی وَلَا تَجَعْلُ دال خو مفسرین وئی مونو وئی سرا ولا تجعل عرضة لا تارجت دوي ستوي تارجت رالت ديوال باني يوغول دائرج ولا كير بن بن تشورو كذا سيدا كان ها مخا نو ولا تجعلوا الله عرضة لإيمانكم الله تعالى فرمائي چدا دا الله نوم دا قسمون تكاي مجورو چدا شلوشي راخلا سوي الله بنو نستاس مفسرين سر اتفاق تك ما سر دواس مسألة ده نو ولا تجعل الله عرضة لإيمانكم چه مگر زوئی دا نوم دا اللہ تکای او نشان دا قسم نخبلو ولی مگر زوئی انت برو چه خخلق شئی و تتقو متقیان شئی و تصلحو بین الناس ذکر جتا دا کارنکی نو خلق بدبان اعتماد گئی نو بیاجر دو مخالفین نو اس کے خبر کی غیتا تا غارا کی دی خبر از انکرار نو دقا سی مسئلہ دا نو دا سی متقی سڑے نیم خواس خدای نو غارم و میرا چی دا قرآن ما سر خبری وکی نو خبری نو دے درز نکی رنا کے نکی انو دشپی وکی انو دشپی خوزم پروش پناس دیم یکا لگو دوم شم نو یکا یک دے ما سر خبرو کی زر را پاسم زکا دا خوب خدا دا شیده چی دا اشد دو انفلاد من ابل شارد دے دا تریدلی اوخنا زیاد زر تختی و پڑے واسی تختی نو بیا سبی نیری گی نو بس زر را پاسم وچی دا نکتو سیر نیش نو بار تقدیر ولا تجعل الله عرضة لإيمانكم أن تبروا قولوا ما بقى مقدرات رأوني يستر صحيح مقدرات أولادي خلاف أولادي تقدير خود قبيلة تجوز سخده سو سخده قبيلة تجوز وده مجازات سخده نمجاز تخو بس ضرورت على كي حقیقت بان عمل يا متعصر بي يا متعذر بي يا مهجور بي رواه الشاشي
کتا سویر کری دی دا حدیث چا ویلے دے دار شاشی حدیث دے دا پیغمبر علیہ السلام حدیث نرے دار چا حدیث دے نزکر ما ویچ رواو شاشی زیان زام الدین شاشی ویلے دی نتا شاشی رکڑے کوایی ہے او کلکے وایی انا دا ما تاصل دا کتاب لکلے دیکھ شاشی نواق لے تر تلوی مسلم پورٹو لے خبر پکی دی انا میں لکلے بدایت الفخول فی علم الاصول بداية الفخول في علم الأصول نبهر تقدير عرض مكورة تاس خدمتك ولا تجعلوا الله عرضة لإيمانكم أن تبروا وتتقوا ورسنك خيستوا لكي ده صحيح نوص الله تعالى ويش ياسي بي مقصد قسمونا بي ضرورة قسمونا مكوي صحيح وصلى الله تعالى خوني احتياج نبي نيسو كدالتا ومحكمة بوتلشي جغا ومدعا عليه ويبيا بغت ضرورت قسمو كي لا دعورتك خو بیا هم دغا اللہ تعالی قسم کئی نو رد قسم یا خو عظمت دا مقسم بهی ثابت ایلتا سو ثابت ایلتا لکا اللہ تعالی فرمائی چو والفجر قسم ایلی دا سبا پا وقت بانے یعنی دا دیر عظیم وقت دے وَلَيَعْلَيْنْ عَشَرْ قسم ایلی پا لسش پودا ذو الحجے بانے دا دیر عظیم شپی دی وَالشَّفْعِ وَالْوَتَرْ قسم ایلی پا جفت و پتاق بانے نو مفسرین ابن عباس سے وی چی جفت او تاق رکاتون دا موز پی مراد دی چی قسم میری دا مازیگر پا موز بانده چی رکاتون جفت دی صحیح دی او قسم میری دا ماخام پا موز بانده چی رکاتون تاق دی صحیح خما ہوئی ما دا خواہ خبر دا خب زین نوام نزبی آم بشف والوطر چی قسم میری پا جفت بانده یعنی پا جوڑا بانده من کل شیء ان خلقنا زوجین لعلکم تذکرون او قسم میری پا تاق بانده چی ذات دا باری دے تکا واحد حقیقی سوک دے نور منگا و تاکو واحد و اضافی نے سبی حقیقت پا کنیش دا نو واحد حقیقی واضح اللہ دے نو معنی دار چا قسم دی پا مخلوق باندے پا خالق باندے دے باندے وہ بلے پی ایش ڈی کے ارادہ دے رہا او کن اندو زمان دے تفسیر پا یو ایسا باندے پی ایش ڈی اکلا نو اس دائم ورطا نور مواد ورکم چی دے وہ بلے پی ایش ڈی اکلا نو والفجر والیالین عشرن والشفع والوتر ورپسی اللہ سوئی واللیل اذا یسر قسم می دی پا دیش پا بانے چکل دا سیر کئی یعنی ختمی گی مغرب طرف تا انو دا وقت دا تحجد دے یا وقت دا صبح صادق دے ذکر دغر دے وقت دا سیر دے طولش پہ سیر کری او فناکی گی کلا دغا وقت دے انو واللیل اذا یسر انو ورپسی سوئی حل فی ذالک قسم اللہ ما تا یاد دے ما تاستوی جمعہ کے چیز حضرتان آیت تا پوست زکاو کم چیز امستاز ما متعلق سے شک پیدانی جیدن امریکین سنوی قرآن برا اوڑی نوز آغا قرآن وام چکم اللہ پا محمد رسول اللہ نازل کردے صلی اللہ علیہ وسلم از پا دیر دیر خوش آلے چیز اللہ تعالی دا 1975 ندے قرآن سردہ ممارست ملابست را کردے نبیائی پا ما قضا کردے ندے خواہ اللہ تعالی دے در زن کدن تر حالت دا قرآن مان اللہ تعلق نے ما دے خدا دے قرآن اللہ تعلق نے کی نو استاس خدمت کی میں عرض کو چی حل فی ذالکا قسم اللذی حجر نو دا حل دا ہم حرف دے حل او فی حرف دے ادا حرف پا حرف بانے داخلہ دا بالکل حرام دا دے ابن حاجب پنیز بانے رواہ ابن حاجب دا دے ابن حاجب حدیث دے صحیح شو دا معنیویت دا پارا حل دا خو منگ پا مانا دا قد وائیو لکا حل اتا علی الانسان حین امیل دار منگو قد اتا علی الانسان حین امیل دار حل کی منگ سوائیو منگو استفامی و طرف تکا تحقیقی کا چی قد اتا علی الانسان حین امیل دار لم یکن شیئن مذکورا نو حل فی ذالک قسم اللذی حجر نو مای دا حل پا مانا دا قد دے وکا قد دینا غم حرف دینا ادا حرف دخول پا حرف مانا دا شریع دے دس خوب میں شرعی حرام ہوئی دا دا نخوی حرام دے دا دا نخوی ممکن دے چی پہ حد ورکڑے شی او کنا بلا حرام بانے حد دیشتا غلا دا حرام دے حد پشتا گا نا زینہ حرام دے نصری پہ حد دے پہ نو دا دا نخوی حرام دے بانے حد پکار دے کہ زیادہ نہیں کم از کم سلیخ کوڑے صحیح او کنا حد عبد دا پہ ورکول پکار دے نو دا حل فی ذالک قسم اللذی حجر نو دا قد پا فی داخل شنہوں گو بس مقدر و ترابل تو اس بلے لار نجوری گی
بکه نارواونه بزان خلاصې سبکه نارواونه ده حرامونه بزان خلاصې نمون قال ته چې قد پسې يوجد مقدر را بس قد يوجد في ذلك قسم الذي حجر قد يوجد في ذلك قسم الذي حجر چې یقینا مندشي پدې کې قسم د عقل مند پارا او حجر اصل کې کوټه گئی ته ویل کې حجره موږ کوټه گئی ته سوې حجره یا زمونږ د عزیز ولای غم خدای کار چې کیه ته موږ سوې نو اصل کې حجره وای کوټه گئی ته څه ته وای کوټه گئی وړه کوټه گئی ته نو په دې دماغو کې دې د کتاب د دماغ کولاو کې برین سپیشلیست نه تاسو ته پوسو کې د دماغو سوک ماهر چې نو دغه ته سلو ګټه هم د کوټه گئی ته وړه هوندې نو د عقل مرکز دغه دی دې عقل مرکز دغه دی انو الله تعالی وی چې یقینا مندشي پدې کې قسم الذی حجر قسم په معنا د عبرت ته ماته است ویلو چې یقینا مندشي پدې کې عبرت د چا لپاره د صاحب عقل لپاره ذی حجر ور دې عقل ته حجر ولي وینو دې معنا ما مرګرو ته وکړه ما حجر په معنا د منع دی لکه تاسو کتاب الحجر والافلاس ویل دي کنه ویل ویل نو ما د فقه بدی کتاب کې تاسو له تفصیل لیکل دي صحیح شو سو کتاب دی کتاب الحجر ولا نحجر منع توي حجر زوي منع توي او عقل الله تعالى حجر زكوي شداد نارواو نسړي منع کوي خاله عقل کار کوي عقل که زمون د عقل په شان غچر سره دوله تلې د پونټرو او نارواو کې لګي آي زکه زمون د عقل چرته تلې سره دوله تلې سره دل خموري شپې او د غویان سره دل نو نو سره دوله تلې بس به عقل پاتې نو بیا نو هل فی ذلک انا دا ډاکټر سید ضیاء الرحمن د ماته نیک نه ګوري چې دا حجر په معنا د منع او عقل ته مانع ویل او دا چرته شته د مونږ وایو او ومن اعرض عن ذکری فان له معیشه زنکا ونحشره یوم القیامه اعمى قال رب لم حشرتنی اعمى قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك نجزي من اسرف ولم يؤمن بآیات ربه ورپسې أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى هي جمد عقل تبيل شنو من عقل إذا تحسي دي قرآن كده سي ورنا نوزي الله دي منك دي قرآن كي ورنا نباسي من قرآن كده نواتون راك قرآن رانا نواتا زکه ګډ وډیو نو خدای دې مونږ په دې قران کې ورنه نه باسي دا قران دې خدای مونږ کړه نه باسي نو ان فی ذلک نو نه جمع رسره نو هي رسنه ماخوذ ده د نه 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 زته وای منع ته وای نو عقل ته الله نو هي زکوي چې دې د فواحش نه د منکرات نه د بی حیا نه د بدتمیزین انسان منع کوي خدا الا چې د عقل چر سره دوړ نه تلې چې دې کار کوي نو هل فی ذلک قسم الذي حجر يعني يقينا مندشي پدی کې عبرت د ذي حجر د پاره دا عقل مند د پاره نو دا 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 قسم الله تعالی کوي د دې مقسم به د عظمت ثابتولو د پاره بیا کله قسم کوي الله تعالی مقسم به گوا ګرځي په جواب د قسم باندې لکه والضحى قسم دي په وخت زحا د شاش والليل اذا سجا وقسم دي پش پش کله دا تور شي ما ودعك ربك وما قلى نبي عليه السلام بني وحي بنوا اتورز لسرز سلوي خرز يا رسول الله جوا يا ولد بنوا بنوا النبي عليه السلام تدير تكليفه النبي عليه السلام تدير تكليفه انا او مشركين بورتوي بي اغه شيطان جوړتا اوس ناراضي زکه ایت سوالونه کړو می جميل ورته شیطان جوړ نه راځي معاذ الله جبريل امين ورته یادو بیا شیطان جوړ استال د اسمان خبرونه نه راړي نو نبی علیہ السلام ته ډېر لوی تکچا الله ټول تکلیفونه برداشت شوم دوی نو ډکشم صحیح دوره په گاڼو وښتم چې دوی نو ډکشم او په دې وایي تر ته صدر مړای ته واچو سترګې مې راووتې په دې مې څه کار نشته خو چې تر اثر علاقه مون قطې کې او ټلیفون کټ کې دا معاملې ته چې ټلیفون کټ کې دا معاملې دا څه کوي دا معاملې دا خو ناقابل برداشت ده صحیح نغیب ورته لعلک لعل ربک ودعک وقلاک ویلک استا پروردگار ودعک چتا ته بای بای ویلی دی صحیح ویلی بای بای بشه بس ختم شو وقلاک قلا پا مانا دا ترکا نبی انی لعملکم من القالین حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام انی لعملکم من القالین ای من المبغزین زمان استاس دی
کونه ورکول نړیر بوس کی دا سی ورته وي او دا شه منصور شیخ سی او دا کونه غودو نو الله تعالی جو ابي عزت تو تر صلوات و سلام ورته چيني لعملكم من القالين د گنده کار مې ډیر بد شي نو له سر حرج پکې شته وای او انو دا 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 قلا دا فعل دي قالين د دینه ماخوذ دي قالي صيغه د اسم فاعل ده د قلا يقلينا بسنا فمانا دا ابغز يبغزو ما ودعك ربك وما قلا اي ما ابغزك نخو الله تعالى تعالى رخصتي در كره بس تعلق ختم شو سفارتي تعلقات ختم شو وما قلاك اي ما ابغزك نو ده خدای ته بدي شي نو ده خدای ته بدي نو زده قسم دا په دې گواک نو څنګه گواک چې قسم می دی په وخت د ساخت باندې د ساخت وخت د سنه معلومیږي د نور نه او نور په څه باندې مشهور دی رڼا باندې نو لکه څنګه چې نور وی رڼا ته نشي جدا کېدی اشپه وی تیاره ته نشي جدا کېدی نو او پیغمبره چې ته یې نو زه تانه نشم جدا کېدی که ته زما محبوب یې داسې ورته وی داسې په گواک په جواب قسم باندې چې ما ودعک ربک او دریم دا قسم دا راضی د دعای خیر یا دعای شر د پاره د دعای خیر د پاره یا دعای شر د نو د دعای خیر مثال قران کې موجود ده بس الله تعالی واقع ذکر کوي د یو پیغمبر نو په دامس کې او ایل عمرو کا انم لفی سکرت میا نو موږ ورته جمله معترض دا وایو چې یو کلام رواني په مس کې ساجنبی غونې خبر راشي په مس کې ساجنبی غونې خبر نغه د مونږ سوایو جمله معترضه او تاسو موږ ټول ټی وی والے یو نو په ټی وی کې ډرامه رواني نو په مس کې ایڈورټایزمنت راشي زه ورته وایم موږ په ایڈورټایزمنت ته صحیح او اصل اسو کې ډرامه خي ناغه په تا باندې تا خوشاله ډرامې ده ته خي ناغه خو شیخ هر صحیح څه کوي شیخ هر صحیح مېر کې چې ایڈ راشي صحیح نو ماوي ما الله تعالی دا قصه د پیغمبر کوي ناغه چون کې نبی علیہ الصلات والسلام نبی ثابت تور غواړي مېر کې په کې ایڈورټایزمنت وکړه موږ ورته کمرشل وو سورت وایو نو مېر کې کمرشل وو داخل کې چې ګوري اصل کې دا سودا ردا واخلې خو هم به خو باسه ان نبی علیہ الصلات والسلام ته ویل چې لعمرک انهم لفی سکرته لام قسمیه ده لعمرک زما د ستا عمر مبارک باندې قسم او محمده صلی الله علیه وسلم انهم لفی سکرته یعمهون دا خلق په خپل به خدای کې سرګردان روان دي نو دا غلطه دا قسم دا د دعای خیر د پاره ده چې لعمرک زما د ستا په عمر مبارک یعنی الله د عمر برکتی کا دعای خیر ده څه معنی ده الله دې عمر برکت نو خدای عمر داسې برکتی کو د پیغمبر اسلام نبوي عمر سوره ده درویش کاله په درویش کاله کې دنیا کې هغه انقلاب راوسته هغه انقلاب را چې هغه انقلاب جاری دی تسلسل سره او قیامت پوری به جاری حالانکه خلق سلګونه قال ولګي په یو کلی کې انقلاب نشي راوسته راوسته شي د محمد رسول الله درویش تو کال زندگی ټول دنیا بدل کړه خود نہ جو راہ پر اوروں کے راہ بر بن گئی کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا اور درف شانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا اور دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا اور کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے بر کا مولا کر دیا اور شوکت مغرور کا کس ذات نے توڑا غرور منہدم کس نے الہی قصر کسرا کر دیا اور آدمیت کا غرض ساما مہیا کر دیا ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا اور خدمت جو راہ پر اوروں کے راہ بر بن گئی اور کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے کنا دلالا نوٹول رخ خلقو جان رانا رخو جان مر پہ جن دنا نو سے سو کانی تا شگی تا ونی تا بوٹی تا وئی تا خر تا مار تا بندر تا اگے تصدی کئی نو دا سڑے جان پی جنی لگ زور سر انسان پا والا خو اللہ ویلی لقد خلقنا الانسان او انسان پا اللہ ویلی لقد کرمنا بنی آدم او دے انسان پا اللہ تعالی ویلی اس جو دور آدم دے انسان تا سجدہ ہو کئی نو مقام دور لی دے دا خرس وی لگیا دے کانی تا سجدہ کئی او لگی تا سجدہ کئی او مار تا سجدہ کئی او وا تا سجدہ کئی او وئی تا سجدہ کئی نو دا دے انسانیت توہین نہ کئی لگ زور سر نو اس دا انسان چې دا دومره ډیر محترم دی حضرت عمر رضی اللہ تعالی جی دا ټول کارونه وکول نو ځان نه ورکو څه شي دا نه چې ځان نه ځان ران ورکو ځان ران ورکو چې هغه تکبر دی نو ځان نه ورکو ځان مړ پیجن دا الله تعالی مهربانی وکړه چې تیرا ولې غلې
حضرت عثمان رضی اللہ تعالی ته ډیر سخی سره یو غریب صحابی نبی علیہ الصلات والسلام تراغه ویجو وعده کو نبی علیہ الصلات والسلام ورته خدای استا وعده بختور کی خدای استا وعده بختور کی وینه جن دا نو دعا خو برته خود کې پیسې می پکار دی صحیح نظم دی امرونو ته وام تاسو چې پیسې پکاري جماعت امام لږ چې وعده کوم پیسې براکه صحیح ده کنه نه د مولایانو او د امامانو ډېر ښه تعلق خلکو سره مالدارو خلکو سره نه هغه به شاته ووایي نو ور به کوي ولې پیسې نو سماجي معاشرتي تعلق وي نو چې هغه چاته ووایي مسلمانان ښه خلک دی دا زموږ مدرسې چلیږي بې له پیسې تاسو کور جوړوئ که د عوام درکوي او دا جوماتونه چې چلیږي او دا تا چې سپینې دا تور پټکې والی دی او سپینې جامې دی چولی دی ښایسته واسکټ دی او ښایسته بوټان دی چولی دا چېرته نو دا عوام ښه خلک دی خلک نه دا ښه خلک دی نو چې ورته مونږ ووایو چې دا یو نوجوان دی کویده نه شوی دی خو غریب وس نشته نه وایي ټیک ده زه بس استاد چې وایي چاته وایه مه بس زه به درکړم داسې کوي ایوی پکې الله دې ټول مخلصان کړي او نو په تقدیر عرض مې کوو ستاسو خدمت کې چې نبی علیه الصلاة والسلام ته صحابي جي وعده کوم نو وکړه الله تعالی دې بختور کړي ویجي دعا خو راته کوي خو پیسې پکار دي نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته عثمان کور د معلوم دی ویجي او معلوم دی ویل تلس دروازه پټه او بار راوځي وی هغه ته د خدای په نوم څه پیسې راکړه وعده کوم نو ورته عثمان رضی الله تعالی عنه 200 درهم ورکړل څو ورکړل نو هغه بیا جومات ته راغی نو یې صحیح درکړل وی او جي 200 درهم نو یې بس کار پې کېږي وی نن جی زه به تاسو لم دعوت درکوم ټولو صحابه ولو پردي جیب باندې دعوت ډېر ښه کار دی وی تاسو لم دعوت درکوم ټولو صحابه ولو به دعوت ورکوم ټول مدینې والا به راغواړم څه به کوم مدینې والا به راغواړم نو تاسو لم به دعوت درکوم نو یې پیسې نورې په کار دي نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته بیا لاړشه مې بیا ورته دروازه ووا نو دې ورته وایي چې د محمد رسول الله لپاره سراک نرته عثمان چې راوته ویلې ملګري وی اوس پیسې کمی دي د رسول پاک لپاره سراک نو ګوره 400 والا بیا ورکړې اولې 200 ورکړې نه هغه راغې نبی علیه السلام ورته پوره شوې د پوره نام زیاتې شوې کار به زه ښه وکړم څه به وکړم او ښه کار به وکړم نو چې حضرت عثمان راغې نبی علیه السلام ته عثمان راغې ویلي وی چې درغه خوې په نامه ده راغو تن دوه ویل ورکړې او چې دې ته کو سنور دې راځا کړې نو هغه وی چې مونږ باندې دا مهرباني خوستا ده مونږ خدای سپی جن ده وی دا مونږ نه خوسړي تا جوړ کړی نو زه کله مرګرو توام و هم دا خره چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلق دې ټول بس خرس پیونو که څنګه ما وې موجوده دور کې د ټول نه مضبوط اقتصادي معاشي قوت ته چاینا والا ټول دنیا بازارونه دې لړک ارش چې جوړ دی میډم سره چاینا یو امریکا هم ټول دین نه کړه امریکا ته زما یو مرګره نو نوم خو ځکه نه خلم شي صحیح نه غره غره ولته نو مولا ما بولی ګیفټ مې فلو له واسطه نه ګیفټ ا ګیفټ نه ورک نه غو کتل نه غره ډراما چي دي نه غره ماته د ټول میډن چاینا دي نو ما یو له تاسو واره وی میډن یو اس اس نشته چې غره راکې نو امریکای نوم لوي دي نه میډن یو اس اس نشته نو ما شته هغه د سبا اخلم ځکه چې امریکا هو نه بوټ جوړي نه بنین جوړي نه واسکټ جوړي